سلام دوستان خلاص علي دموع چینل ته افغان هم ساده پنوم مده تن نو خاصه گزارش بل لرو اما پار کیسه است نه بل سنه ده دوم پارټی ده خیر سره موږ به راشه خپل مندی لاړ شو دا خپل مندی تعلیم ولا کما غو به سیده جو امر سیده سیده بلان دی موټر نه تی دوستان غره ده خپل ده خاصه خپل مګه واستا استا دغه دې ملن نه ملال شو دلته دې هو نن د شهر مغزونه ده دا د شهر مغزونه ده غلطه د شهر مغزونه په پښتو غره ولر شو ده دا ټول شي دا یې له سره تاسو ته ښکاره کول دي نه خلک کینی